په افغانستان کې د اګست 15 تحول راوروسته نړیوال ټولنې دلته خپل دفترونه وتړل او مامورین له افغانستان څخه وایستل. کله چې طالبان واکمن شول دغه ټولنې یو ځل بیا لیوالتیا پیدا کړې چې په افغانستان کې خپل فعالیت له سره پیل کړي. دوی بشري مرستې وکړې، دفترونه یې پرانیستل او سیاسي نمایندګۍ فعالې کړې. اروپايي ټولنه هم یو له هغو بنسټونو وه چې دلته یې پراخې بشري مرستې کړي او د دې مرستو رسولو لپاره غواړي چې په افغانستان کې خپل فعالیت لا پراخ کړي. د همدې او ورته مسایلو د څېړلو لپاره سره په افغانستان کې د اروپايي ټولنې استازی ښاغلی ارنوت پاولز میلمه دی. ستړي مه شئ، زه نجیب لال زوی یم. Mr. Pauwels, you're most welcome. ښاغلی پاولز، ډېر ښه راغلاست او مننه چې وخت مو راکړ. You have been engaging with the Taliban. تاسو په غیر رسمي ډول له طالبانو سره په خبرو او تعامل بوخت یئ. آیا راتلونکي کې به دا تعامل رسمي بڼه واخلي؟ The events since August 15 and long before, of course, د اګست 15 نیټې راوروسته او له هغې وړاندې هم موږ ته د دې وړتیا راکړې چې د اروپايي ټولنې په توګه خپل دریځ وساتو. دا په دې معنی چې په خپله ټولنه او 22 غړي هیوادونه د اګست 15 را په دې خوا په لوړه کچه مذاکرات ترسره شوي او دا خبرې د دې سبب شوي چې موږ د سپتمبر په 20 نیټه پریکړه وکړه چې موږ به د کابل له اوسنیو واکمنانو سره تعامل کوو او موږ د دې تعامل لپاره 15 اصول لرو. نه غواړم په ټولې خبرې وکړم، خو د اساسي هغو یې یادونه کوم. لومړی د ښځو حقونه دي او دا حقونه د زده کړو او کار حقونه او په ټوله کې بشري حقونه دي. دویم، په افغانستان کې ټول شموله حکومت دی. له ټول شموله حکومته زموږ موخه دا ده چې د افغانستان ټول خلک پکې ځانونه ښکیل وګڼي. دریم مورد، د خلکو آزاد سفر کول دي. اوس خلک د دې وړتیا نه لري چې سفر وکړي او بیرته هیواد ته راوګرځي. د دې ترڅنګ د ترهګرۍ ضد مبارزه هم مهم بحث دی. د همدې حصولو پر بنسټ موږ هوکړه وکړه چې په افغانستان کې تعامل وکړو او دلته خپل وړوکی حضور پیل کړو ترڅو دلته په ډیپلوماټیکه کچه شتون ولرو. A minimal presence in Afghanistan, so basically to be here at a diplomatic level. نو دا تعامل لا هم غیر رسمي دی. Well, this is a new term you're bringing into the debate, so this is interesting. We are speaking about recognition and about engagement. دا یو نوې اصطلاح ده چې تاسو پرې خبرې کوئ. موږ د رسمیت پیژندنې او تعامل په اړه خبرې کوو. هو، موږ په رسمي ډول خبرې کوو. رسمي خبرې په دې معنا دي چې یو کس په خپل موقف کې په آزاد او خپلواکه توګه خبرې کوي. دا خبرې په دوحه کې هم شوي دي. د کابل اوسنیو واکمنانو له پلاوي سره د اروپايي ټولنې 2 لیدنې ترسره شوي دي. And EU member states, both delegations were led by acting minister. او دواړه پلاوي د بهرنیو چارو وزیر متقی په مشرۍ راغلي و او له کله چې زه له پلاوي سره کابل ته راغلی یم دلته زموږ شتون رسمي دی. زه دلته پټ نه یم راغلی، زه رسمي راغلی یم. Is official. I'm not here undercover. I'm here official. حیاتي موضوع د طالبانو په رسمیت پیژندنه ده چې د افغانستان خلک او نړۍ ورته په تمه ده. اروپايي ټولنې لا اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی. راتلونکی پلان مو څه دی؟ We think the most important thing is the well-being of the people of Afghanistan. In every meeting I have and I would موږ فکر کوو چې تر ټولو مهمه خبره د افغانستان خلکو روغتیا او ژوند دی. زه په خپله هره لیدنه کې دا وایم او اجازه را کړئ شمشاد کې هم وایم د افغانستان خلک دا تیر 43 کاله کېږي چې له ستونزو کړېږي. نه غواړم تیر تاریخ باندې خبرې وکړم، خو باید په اړه خبر ووسو. موږ اوس د دې هیواد د تاریخ په یو نوې پړاو کې یو. نو موږ ټول باید په ګډه کار وکړو ترڅو نوی پړاو سوله ییز ووسي او موږ د ثبات لپاره کار وکړو ترڅو نه یوازې دا چې د افغانستان خلک سوله کې ژوند وکولی شي بلکې اقتصادي وده وکړي او د خپل ځان لپاره کار په اقتصادي او ټولنیزه توګه د ځان لپاره کار وکړي. دا تر ټولو مهم دی او د افغانستان ثبات د سیمې هیوادونو له ثبات سره هم لویه مرسته کوي او همدا د اروپايي ټولنې لویه موخه هم ده ترڅو د دې سیمې له پرمختګ سره مرسته وکړي او دلته تعامل ولري. په دې وروستیو کې د افغانستان بهرنیو چارو مرستیال وزیر ښاغلي ستانکزي وویل چې نړۍ د طالبانو رسمیت پیژندنې لپاره امریکا ته په تمه ده ترڅو مخکښ شي. آیا اروپايي ټولنه هم د امریکا پریکړې ته په تمه ده؟ The US is an important partner and ally of European countries and of the European Union
as an institution. امریکا د اروپאי ټولنې او غړو هیوادونو یو کلیدي متحد هیواد دی. امریکا په نړۍ کې یو ډیر مهم هیواد دی. نو دا ډیر مهم هیواد دی او دریځ یې حیاتي دی. اروپאי ټولنه هم د نړۍ یو له مهمو لوبغاړو څخه ده. موږ د نړۍ د 2 یا 3 مخکښو اقتصادي بلاکونو په ډله کې یو او د اروپאי ټولنې د مشري او بهرنیو چارو کې زموږ د لوی استازي دریځ تل دا دی چې افغانستان یو آسیایي اروپאי هیواد دی. تاسو له همدې ځای څخه بروکسل ته په موټر کې تللی شئ او تاسو که اوس نوي خو راتلونکي کې له افغانستان څخه بروکسل ته په اورګاډي کې تللی شئ. Afghanistan is on the Eurasian continent. You can take a car and drive to Brussels. You can take the soon. نو موږ له یو بل سره تړلي یو او موږ به هڅه وکړو چې له خپلو ټولو نړیوالو متحدینو سره لویدیځ امریکا، روسیه، چین، پاکستان، هند، ایران او د افغانستان خلکو په مشورو او همغږۍ خپل دریځ وړاندې کړو. Russia, China, Pakistan, Iran, India, everybody, and the people of Afghanistan too. نو په نړۍ کې داسې یو څوک نشته چې په دې برخه کې مخکښ شي. باید دا چاره په همغږۍ وشي. There will be a process, and at this point in time, I think there are expectations towards the de facto authorities. They have been spelled out. د برخه کې یوې پروسې ته اړتیا ده او دلته له اوسنیو واکمنانو هم ځینې تمې شته او یو نړیواله اجماع موجوده ده. هغه اجماع چې ډیری وخت په سیاسي برخه کې نه لیدل کیږي. زه ویلی شم چې موږ د تعامل پروسه په ډیر ښه شکل روانه ده. موږ په رسمي ډول له یو بل سره خبرې کوو، خو د تعامل په چوکاټ کې. د همدې خبرو په مرسته موږ یو بل ښه سره وپېژندل او د یو بل دریځونه باندې پوه شو. په دې پړاو کې زه ویلی شم چې په سیاسي برخه کې خوشبیني شته، خو زموږ ډیر تمرکز په اوس کې پر بشري ناورین دی. We are, however, most focused on the humanitarian situation for the moment. Mr. Representative, we had EU embassy, EU member countries embassies in Afghanistan. ښاغلی استازي، دلته د اګست 15 وړاندې د اروپאי هیوادونو سفارتونه موجود وو، خو اوس یوازې یو دفتر دی. آیا تمې شته چې دا سفارتونه بیرته پرانیستل شي؟ Yes, that is what we heard from our member states, that quite a few are. هو دا خبرې موږ له غړو هیوادونو اوریدلي او ډیری یې ویلي چې غواړي افغانستان ته راوګرځي او د هغو د بیرته راګرځېدو کچه به په سیاسي او امنیتي وضعیت پورې تړلې وي. You have been saying not only EU but the world international community that they will not assess the de facto authorities in Kabul but تاسو نړیوالې ټولنې تل ویلي چې له طالب چارواکو سره به مرستې نه کوئ او مرستې به د افغانستان خلکو ته ورکوئ. آیا اوس هم هماغه دریځ دی؟ We are a country cannot function and develop. کوي یو هیواد هیڅ کله د واکمنانو همغږي کوونکی او لارښود پرته پر مخ نه ځي. دا د چارواکو مسؤلیت دی چې مخکښ شي او له خپلو خلکو سره تعامل وکړي او دا هغه څه دي چې دوی تل موږ ته ویلي چې د افغانستان خلک د دوی هرکلی کړی دی او که په رښتیا هم همداسې وي نو موږ به وګورو چې راتلونکي دا اړیکه څنګه ده. Well, if that's the case, we look forward on how their relation with the people will be. آیا تاسو د اسلامي امارت دا شهرت ګورئ؟ Well, we know there was a lot of violence. I will not go into the details of that violence. موږ پوهیږو چې دلته په پراخ کچه تاوتریخوالی موجود و. نه غواړم د تاوتریخوالي په جزئیاتو وغږیږم او دا تاوتریخوالی اوس تقریبا له منځه تللی دی او دا په اوس کې یو مثبت پرمختګ دی. که څه هم اقتصادي ستونزې لري او دا ستونزې د بندیزونو، کنګل شویو پیسو او د اګست 15 تحول له امله دي. دلته خلک واقعا په ستونزه کې دي. زه د کابل یو روغتون ته لاړم او ومې لیدل چې دلته وضعیت ډیر خواشینونکی دی. And it was clear to see the testimonies were very harrowing. You have been engaging with the Taliban here in Kabul with officials, the de facto leaders. What are those? تاسو دلته له طالب چارواکو سره خبرې کړې دي. هغه کوم ګډ موارد دي چې تاسو او اسلامي امارت پرې ګډ کار کوئ؟ Well, the humanitarian, as you mentioned, it is. لکه څنګه چې تاسو وویل، بشري ناورین د خبرو اساس دی. د اسلامي امارت چارواکي
د هر ډول هغو همکاریو او تعامل لپاره چمتو دي چې موږ یې وړاندیز کوو. په اوس کې یوه کڅوړه باندې کار کیږي چې د افغاني ټولنې، پوهنې او روغتیا سکتورونو ملاتړ وشي او د هغوی لګښت او معاشونه ورکړل شي او دا کار که څه له حکومت څخه بهر ترسره کیږي، خو طالب چارواکو موږ ته ډاډ راکړی او د دې مرستو هرکلی یې کړی دی. And it has been confirmed to me by officials from the de facto authority that this is exactly that they welcome this development. Overall, which kind of engagement are you expecting? په ټوله کې له طالبانو سره څه ډول تعامل غواړئ؟ I think the five, as far as EU is concerned, the five elements I was referring to are really guiding principles. څومره چې د اروپايي ټولنې خبره کیږي، هغه 5 اصول چې ما مخکې ورته اشاره وکړه مهم دي. د بیلګې په ډول د یو ډیپلوماټ په توګه زما دنده دا ده چې د افغانستان او اروپايي ټولنې او د طالب چارواکو او اروپايي ټولنې مشرتابه ترمنځ واټن له منځه یوسم. او زه دا هم وایم چې زموږ لپاره د ښځو حقونه خورا مهم دي او زه د همدې هیواد چارواکو ته وایم چې څنګه کولی شي خپل هیواد کې پرمختګ رامنځته کړي. کله چې ستاسو د نفوس نیمایي برخه ښوونځیو ته نه ځي، مسلکي نشي او کارونه ونشي کولای، دا یو له هغو ډیالوګونو دی چې ډیر مهم دی او موږ د هیواد کلتور او تاریخ ته په درناوي دا کار کوو. موږ بیا هم راتلونکي ته تمې لرو ترڅو وګورو چې د 2021 کال په ټولنو کې څه مهم دي او څه اړتیا لري. In a society of the 21st century. اجازه راکړئ دا وپوښتم، آیا اوس هم له افغانستان سره هماغه لیوالتیا لري چې د اګست له 15 مخکې مو لرله؟ زموږ ټولیزې موخې هیڅ بدل شوي نه دي. د افغانستان خلکو روغتیا او ژوند، د دې هیواد او سیمې اقتصادي وده موږ ته لا هم مهم دي. اړیکې مو لا هم هماغه ډول دي؟ They are developing, so what we have seen on August 15 زموږ اړیکې د پرمختګ په حال کې دي. څه چې موږ د اګست په 15 ولیدل د قدرت یو نامنظم بدلون و. البته د تاوتریخوالي له نظره که د میانمار، یمن، مالی یا لیبیا سره د افغانستان پرتله وکړو، که هلته داسې یو څه شوي وای، نو نړیوال ټولنې به له نویو واکمنانو سره د خپلو اړیکو او تعامل باندې له سره فکر کړی وای او وروسته به یو پروسه وای ترڅو د دې ډاډ ترلاسه سوی وای چې نوي واکمنان د نړیوال قانون سره سم چلند کوي، د خلکو ګټې په پام کې نیسي او د خلکو ملاتړ له ځان سره لري او کنه. and in the interest of their people and are supported by their people. Coming back to recognition, Mr. Powell, what are the biggest issues? د طالبانو د رسمیت پیژندنې پروسې په اړه راته ووایئ. آیا خنډونه په مخ کې شته؟ ځکه دا موضوع تر ټولو حیاتي ځکه ده چې د افغانستان خلک باور لري چې بشري وضعیت ورسره سمیږي. تاسو په دې پروسه کې پرمختګ ګورئ؟ Yes, we see some positive steps, and such a positive step is the fact that هو موږ ځینې مثبت اقدامات لیدلي دي. تر ټولو مهم اقدام دا دی چې د نجونو لپاره لا هم ابتدایي زده کړې شته او دا چې لا هم لوړې زده کړې موجودې دي. زه د زده کړو لپاره د پیسو د نشتون پر ستونزو نه غږیږم. هغه ستونزه شته او هلکان او نجونې پیسې نه لري. په ځینو لږو ولایتونو کې منځني ښوونځي او لیسې هم پرانیستل شوي دي او دا د اوسنیو چارواکو لخوا مثبت ګام دی. So it would be very positive from the de facto authorities if together with the United Nations or the EU or others that we go and visit and have a transparent dialogue. او موږ له ملګرو ملتونو او ټولو متحدینو سره غواړو چې له طالبانو سره واضح خبرې وکړو ترڅو د ښوونځیو د بشپړ پرانیستي د ستونزو په اړه خبرې وکړو. ځکه دا چاره د افغانستان په ګټه ده. نړیوال ټولنه نشي کولای چې د ټول عمر لپاره د افغانانو لاسنیوی وکړي. دلته باید په خپله پرمختګ رامنځته شي. دا پرمختګ هغه مهال کیږي چې د افغانستان ټول وګړي، نارینه، ښځینه، هلکان او نجونې په ګډه کار وکړي او موږ باید په همدې خبرې وکړو. And this is the dialogue we need to have. As you said, Mr. Powell, your office, the new office that has been reopened in Kabul is only for the and the most important thing is for you the humanitarian crisis to be addressed in Afghanistan. په کابل کې تاسو له خپل دفتر څخه یوازې بشري چارې پر مخ وړئ که ډیپلوماټیک او سیاسي فعالیتونه هم ترسره کوئ؟
بیرته راګرځو. موږ سره پاتې شئ. Yes, on the humanitarian part, but this is, let's say, internal organization of the European Union. هو د بشري ناورین په برخه کې به وایم چې د اروپايي ټولنې یو داخلي بنسټ دی ترڅو د دې ډاډ ورکړي چې ټولي مرستې له اصولو سره سمې ترسره کیږي. دا کسان له خلکو سره په خپلواکه توګه او له سیاسي غرض پرته له خلکو سره مرسته کوي. د اروپايي ټولنې بشري مرستې له تیرو 20 کلونو راهیسې د ټول افغانستان په کچه ترسره شوې دي او په دې برخه کې هغوی ته کوم بدلون نه دی رامنځته شوی. موږ به په نورو برخو کې هم فعالیت ترسره کوو چې په هغو کې د روغتیا او پوهنې برخې کارکوونکو لګښت او معاشونو ورکړه ده. That touch upon salaries and working costs, as I said, in education or health. And yes, I am having these official meetings with officials of the de facto authorities. هو زه له طالب چارواکو سره رسمي لیدنې هم لرم او دا د یو بل د درک او تعامل په چوکاټ کې دي او موږ راتلونکي هم غواړو په دې برخه کې لا پرمختګ وکړو او خپل دریځ لا روښانه کړو. زه دا خبرې د خپلو تمو په چوکاټ کې نه ځایوم. د دې هېواد چارواکي او خلک به خپل مسیر په خپله ټاکي او موږ به هم خپل مسیر ټاکو، خو زموږ لویه موخه پرمختګ او د خلکو ژوند دی. And how was your assessment from the negotiation in terms of politicians and له طالب چارواکو سره مو اړیکې څنګه دي؟ آیا خبرې مو ګټورې دي؟ We're in the first stage of getting to know each other. The framework of some of the meetings موږ د یو بل د پیژندلو په لومړي پړاو کې یو. زموږ ډیری لیدنې یوازې 30 دقیقې وي او دا ډیر وخت د ژباړن په مرسته کېږي چې منطقي هم دي. نو دا اړیکې به وخت نیسي، خو په ټوله کې دا اړیکې ښې دي. Both in Kabul and in Doha and in the meetings, or in the media, sorry. That international community is most welcome to return to Kabul and او له طالب چارواکو سره موږ هم په کابل کې او هم په دوحه کې پرانیستې خبرې او لیدنې ترسره کوو. طالبان هم د نړیوال ټولنې ښه راغلاست وایي چې دلته بیا کارونه پیل کړي. اوسني واکمنان افغانان دي او زما په څیر هغه چا چې دلته کار کړی د افغانانو له کلتوره ښه خبر یو او په دې برخه کې زه د تیر په پرتله لوی توپیر نه ګورم. د قطر بهرنیو چارو وزیر تازه ویلي چې اروپایي ټولنه د افغانستان لپاره واضح تګلاره نه لري. آیا دا حقیقت دی؟ ما له هغه سره لیدلی او هغه ماته داسې یو څه نه دی ویلي او که ماته یې ویلي وای نو ما به یې ځواب کې ویلي وای چې هو موږ واضح تګلاره لرو او دا تګلاره د سپټمبر 21 په اسنادو کې موجوده ده. د اروپایي ټولنې دا مشخصه تګلاره څه ده؟ آیا هماغه 5 موارد دي؟ There is no automatic link between those 5 elements and recognition. Recognition will be a consensual decision. هو د دې 5 مواردو او رسمیت پیژندنې په اړه مستقیمه اړیکه نشته. رسمیت پیژندنه به د یوې اجماع څخه وروسته ترسره کیږي او موږ د همدې اجماع لپاره هڅه کوو. د نړیوال ټولنې او طالب چارواکو اجماع لپاره زه بیا هم وایم چې زه د افغانستان په اړه د اوسنی نړیوال اجماع حیران کړی یم. زه د نورو هیوادونو په استازولي خبرې نه کوم، خو زموږ د امریکا، چین، پاکستان او روسیې او ټولو هیوادونو ګډه اجماع موجوده ده او موږ په یو مسیر کې یو. د اروپایي ټولنې غړي هیوادونه آیا د افغانستان په اړه ګډه تګلاره لري او که توپیر کوي؟ We strive within the European Union to have a single foreign policy. موږ د غړو هیوادونو ترمنځ هڅه کړې چې یو واحد دریځ او بهرنۍ پالیسي رامنځته کړو او ځکه موږ د همدې اسنادو په مرسته چې موږ د شوراګانو نتیجې نوم ورکړی د سلا مشورو میکانیزم پر مخ وړو. غړي هیوادونه کله کله په یو څه لږ یا ډیر ټینګار کوي چې لږ توپیر رامنځته کیږي، خو په ټوله کې تګلاره واحده ده. But this all is within the same overall framework. آیا له ټول شموله حکومت څخه ستاسې او د نړیوالې ټولنې تعریف یو ډول دی او که توپیر لري؟ Well, I think I would like to
what I said in the beginning, important is that a government نه تعریف توپیر کوي. غواړم دا وایم لکه څنګه چې ما مخکې وویل یو حکومت باید د خلکو لخوا ومنل شي. د ډسمبر په 10 د بشري حقوقو نړیواله ورځ ده. په دغه ورځ د خبرو موضوع مساوات او هغه څه چې ما هلته وویل دا چې آیا د چارواکو او خلکو ترمنځ همغږي او ګډ درک شته او کنه. په دواړو برخو کې دا چې واکمنان د خلکو ساتنه کوي او د هغو ټولو بشري حقوقو ساتنه کوي که هغه سیاسي، اقتصادي، ټولنیز او نور حقوق. all its rights, its human rights, political rights and socio-economic rights. And if the ruler does that, if he که واکمنان د دې حقوقو خوندیتوب لپاره کار کوي او د خلکو پام ساتي نو خلک به یې هم او دا توافق باید د یو لاري لخوا اظهار شي. که هغه ټاکنې وي لکه په اروپا کې چې دي او دلته هم مخکې شوي دي یا د لوی جرګې لخوا وشي یا بله کومه لاره موجوده وي تر څو د خلکو غږ واورېدل شي. نو دا هغه څه دي چې موږ به یې وګورو چې آیا دلته داسې یو باثباته حکومت شته چې خلک پکې خپل ځانونه وګوري. is in the eating. Is there a stable system, political system, whereby people can freely express their opinion? One of the gains د تیر شلو کلونو یو له لویو لاسته راوړنو دلته د بیان ازادي ده او په ډاله کې ستاسو بنسټ او ستاسو همکاران کلیدي وه. موږ به له طالب چارواکو غواړو چې د دې ارزښتونو ساتنه وکړي ځکه دا یو پانګه ده او دا د حکومت کیفیت هم ښیي. And it is an indicator of the, let's say, of the quality of governance. So what specifically is that definition? نو له ټول شموله حکومت څخه ستاسو تعریف څه دی؟ It is not for me to not for me to say or to speculate on that, but in general one could say زما دنده نه ده چې په دې هکله خبرې وکړم، خو په ټوله کې نظر دا دی چې په حکومت کې یوازې یو قوم نه وي موجود، بلکې د ټولنې داسې خلک هم باید وي چې د طالبانو سره په یو کتار کې نه دی ولاړ او هغه خلک چې جګړه نه ده کړې. زه پوهیږم چې طالب مشران او قومندانان په دې باور دي چې دوی قرباني ورکړي او هڅې کړي او واک کول د دوی حق دی، خو د بل اړخ هڅې او قرباني هم باید هېرې نه کړو. effort and sacrifice, but please don't forget the efforts and زه تیر کال هم دلته وم. دلته پر سړکونو د خبریالانو، ښځو او فعالانو هدفي وژنې ترسره کېدې. نو دې مواردو باندې باید راتلونکي خبرې وشي. لکه څنګه چې مې وویل دواړو خواوو کړاوونه تیر کړي او اوس یې وخت دی چې ورغول شي. both sides have suffered and now it is time for healing. The Taliban have been saying that it is طالبان وایي چې حکومت یې بشپړ ټول شموله دی. تاسو یې په اړه څه وایئ؟ Well, they let's say دوی دا خبر د دوی د وزیرانو او مرستیالانو د شتون پر بنسټ کړی ده. موږ دې ته پام دی، خو موږ دې ته هم پام دی چې د دوی په حکومت کې هیڅ ښځه نشته او د طالبانو بهر هم څوک پکې نشته. زما وړاندیز دا دی چې په حکومت کې باید ښځو ته ځای ورکړل شي تر څو په واقعي معنا ګډون ولري او غږ یې واورېدل شي او ځوانان هم د طالبانو د حکومت برخه نه ده. with real participation and young people, older people who are not part of the Taliban government. We don't mean موږ دا نه وایو چې د جمهوریت چارواکو ته دې ونډه ورکړل شي. زه دا نه وایم، زه نه غواړم چې نومونه واخلم. دا ټول شمولیت نه دی او مهم نه دی. که داسې سیاستوال موجود وي چې د سولې او مذاکراتو لار پر مخ وړي نو دا ټول شمولیت دی. then this is inclusivity. د بشر او ښځو حقونو ته به راشو. د اروپايي ټولنې له لینز که ورته وګورئ دلته د ښځو وضعیت څنګه دی؟ بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. Not good. The situation is not good because there have been restrictions on access to work. ښه نه دی، وضعیت ښه نه دی ځکه د ښځو پر کار او زده کړو لا هم محدودیتونه شته.
دا وضعیت د طالبان د تیرې واکمنۍ په پرتله په کراتو ښه شوی، خو غوره نه دی. ما د دې فرصت لا نه دی پیدا کړی چې د دې موضوع ته ورشم او له طالبانو وپوښتم چې ولې پر ښځو دا محدودیتونه لګول دي. ما ته دلیل د ښځو حیا او عزت ویل شوی وه، خو زه فکر کوم چې له ښځو باید وپوښتل شي له حیا او عزت د دوی تعریف څه دی. کاري زمینه نه یوازې نرسانو، ډاکټرانو او ښوونکو ته مهم دی، بلکې د ټول کاري ځواک لپاره مهم دی. What they consider dignified. This is important. So access to work is important, and not only for nurses, doctors or teachers, but for the whole workforce, and access to education. فکر کوئ چې د افغان ښځو حقونه تر پښو لاندې شوي؟ That is not for me to say here. We need to see human rights in a broader perspective. Women's rights are part of the broader human rights dialogue. زه په دې اړه څه نشم ویلی. په ټول کې باید پر بشري حقونو خبرې وشي، ځکه د ښځو حقونه د هغوی یوه برخه ده. دا حقونه د ژوند حق دی، د خوشحالۍ حق دی، د ځاني پرمختګ حق دی. که د ژوند د حق په اړه وایم، دا چې تاوتریخوالی درېدلی دا یو مثبت ګام دی. Positive, of course. But if the next step then is you cannot work, not get a salary, where are you then? نو که بل ګام دا وي چې ته معاش نه اخلې، نو ته بیا چیرته یې؟ نو په دې هکله باید نړیواله ټولنه او طالبان په ګډه کار وکړي. موږ باید په ګډه پر پرمختګ، بشري برخو او اقتصاد کار وکړو. Work on the restarting of the economy. From the definition of international community of the inclusive government in Afghanistan, it apparently seems that there should نړیواله be ټولنه women وایي چې in په the حکومت کې government باید of ښځو ته ځای ورکړل Afghanistan. شي. Have you not discussed the women's issues, rights and their participation engagement with the Taliban? آیا تاسو په دې تړاو له طالب چارواکو سره خبرې کړي او که لیوالتیا نه ده موجوده؟ We are still in the first phases, although it is now 4 months after August 15. But the first, let's say, که څه هم د اګست له 15مې تر اوسه تقریبا 4 میاشتې تېرېږي، خو موږ لا هم په لومړي پړاو کې یو او زموږ رسمي تعامل یوازې 2 میاشتنی دی او له یو بل سره دومره لیدنې نه ترسره کوو. خو د اروپايي ټولنې شتون دلته مرسته کولی شي تر څو له یو بل سره ښه وپېژنو. I look forward to a more intensive dialogue on that, and actually also to progress in terms of work. موږ تمه لرو چې په دې برخه کې موږ لا ډېرې لیدنې او مذاکرات ولرو. پیغام دا نه دی چې ښځو ته د کار کولو حق نه ورکول کېږي، بلکې پیغام دا دی چې په ټوله کې وضعیت مناسب نه دی او موږ غواړو پوه شو چې چارواکو شرایط او پلان څه دی او موږ څه مرسته ورسره کولی شو. Coming to the sanctions on Afghanistan, the UN said that Afghanistan current situation is potentially the world's worst humanitarian disaster. د بندیزونو په اړه به وغږیږو. ملګرو ملتونو ویلي چې د افغانستان وضعیت د ځمکې پر سر تر ټولو ناوړه بشري وضعیت دی. فکر کوئ چې دا بندیزونه د افغانستان حکومت ته زیان رسوي که خلکو ته؟ اصلي قرباني څوک دی؟ The sanctions were decided. دا بندیزونه د تیرو 20 کلونو را په دې خوا په بېلابېلو کچو کې پلي شوي دي. پر طالبانو؟ On the Taliban. And they have continued their life. So there are sanctions on the Taliban. This fact is very well known by the Taliban. بندیزونه پر طالبانو پلي شوي او پر دې طالبان هم ښه پوهیږي. روان کال د غیر سیاسي هوکړې او غیر منظمه واک ته رسیدنه اوس د دې لامل شوی چې موږ په دې وضعیت کې ووسو چیرته چې موږ یو خوا چارواکي لرو او بل خوا بندیزونه. نو موږ باید دا ستونزه بالاخره حل کړو. We have an authority on the one hand and still sanctions on the other, and we'll have to overcome that situation. That is quite clear. نو ظاهراً اصلي قرباني د افغانستان خلک دي. دلته خلک له اقتصادي ستونزو کړيږي، سلګونه زره خلک بې دندو شوي دي، کاري زمینه د مساعد او بیې هم 2 برابره لوړې شوي دي. فکر کوئ نړۍ په سم لوري روانه ده؟ I hear your question. The sanctions have an impact on the banking هو system. په پوښتنه دې پوه شوم. An important player in the sanction debate is United States. It's not for me to pronounce myself on their position.
دغه بندیزونو د افغانستان بانکي سیستم زیانمن کړی دی او په دې برخه کې مهم لوبغاړی امریکا ده. Assurances to the banking sector that humanitarian aid is totally allowed. او زه د هغو اساسولي نشم کولی، خو هغوی دا په صراحت ویلي چې بانکونو ته به د بشري فعالیتونو په موخه اجازه ورکړي. American colleagues are saying, Mr. West, the new special representative. نو دا مهمه ده چې د امریکایي چارواکو خبرې وڅارل شي چې دوی څه وایي. د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست په دې هکله تازه څرګندونې هم کړي دي. Would be ending quickly. Thank you. Tell us about the humanitarian aids the European د بشري مرستو په اړه راته ووایي. اروپايي ټولنې او نور هیوادونو ژمنه کړې چې پراخې مرستې به کوي. د دې مرستو کارونه چیرته روان دي؟ We know the events of August 15. 4 weeks later, د اګست له 15 یوازې 4 اونۍ وروسته زموږ د بشري مرستو برخه افغانستان ته راوګرځېده. With the field office, and they have been working. Two ladies have been working tirelessly. او تر دې دمه په نه ستړي کېدونکي توګه خپل کارونه پر مخ وړي. اروپايي ټولنې خپل بشري مرستې 4 برابره زیاتې کړي دي. مخکې دا 10 یا 40 میلیونه یورو وي او اوس له 100 میلیونه یورو هم اوښتي دي. And it is now over 120 million euro. د اګست 15 وروسته وشول. Yes. So responding to the situation. I repeat again. هو زه یو ځل بیا وایم چې بشري مرستې د بشري ناورین د مهار لپاره کیږي. اوسنۍ بشري ناورین په ټوله کې د وچکالۍ، جنګونو، داخلي بېځایه شویو او نورو عواملو زیږنده او آخري لامل د اقتصادي چارو په بېساري توګه درېدل دي. And other elements. And then the last element is the let's say brutal stop or slowdown of the economy. نو تاسې له رسنیو اورئ چې اروپایي ټولنه خپلې مرستې کوي او موږ د درملو 15 ډکې الوتکې هم افغانستان ته رالېږلې دي. ښایي خلک ووایي چې دا لویه مرسته نه ده، خو په یوه الوتکه کې ډېر درمل ځایېږي. موږ د خوړو نړیوال پروګرام سره هم مالي مرسته کوو ترڅو خلکو ته خواړه ورسوي. موږ د روغتیا نړیوال سازمان له لارې له ګڼو روغتونونو سره هم مرسته کړې ده. دې کارونو که څه هم یو څه وخت ونیوه، خو بیا هم زموږ ټیم په چټکۍ سره کار کوي او موږ ټول باید د ملګرو ملتونو مرستندویو ادارو فعالیتونو ستاینه وکړو چې دلته پاتې شو او خپلې مرستې ونه درولې. او د دې ترڅنګ زموږ همکاران هم بیرته افغانستان ته راګرځېدلي دي. راتلونکی ګام به دا وي معاشونه ورکړو. To work for the people. The next step is to support salaries payments, as I said, and the step after for teachers and health workers. د ښوونکو او روغتیا پالانو and also support let's say the local economy, livelihoods in د ښوونکو او روغتیا پالانو له دې وروسته به موږ په ټول افغانستان کې د سیمه‌ییزو اقتصادي چارو ملاتړ پیل کړو ترڅو اقتصادي چارې بیا پیل شي او وده وکړي او له هغې وروسته پلان به پانګونه وي. زه هیله من یم چې اروپایي هیوادونه یا اروپایي کمپنۍ بیرته افغانستان ته راوګرځي او پانګونه وکړي، خو دا د ټولو ګډ مسؤلیت دی. But this is of course a joint responsibility of all concerned. د اروپایي ټولنې غړو هیوادونو مرستې او همکاري له تاسو سره څنګه ده؟ What I'm expressing is the consensual position of the 27 member states. موږ ټول 22 هیوادونه اجماع لرو او د افغانستان په هکله ګډ دریځ لرو. موږ پر هغو 5 اصولو هم اجماع لرو. موږ خپل منځني ډیالوګ هم لرو او زموږ اصلي مرکچی ښاغلی نیکولسن دی او هغه د اروپایي ټولنې په استازولي هم له طالبانو او هم له نورو هیوادونو سره خبرې پر مخ بیایي. Is our special envoy, Mr. Thomas Nicholson, as he is leading that negotiation, if I can say, engagement, both with the de facto authorities in Taliban. دلته په کابل کې موجود اروپایي ډیپلوماټان هم مذاکرات پر مخ بیایي او پر بیلابیلو موضوعاتو د خبرو وړاندیز کوي او دوی د افغانستان د مثبتو او منفي بدلونونو راپورونه هم ورکوي. Following up discussions by suggesting topics and by also reporting on the developments in the country, both positive
and negative. Yeah, how much do you see the ground is conducive in Afghanistan when it comes to delivering? د بشري مرستو پر رسولو کې در سره د طالبانو همکاري څنګه ده؟ There is full cooperation of the de facto authorities. Humanitarian agencies have ډیره ښه ده د کابل اوسنیو واکمنانو لخوا له بشري بنسټونو سره همکاري ډیره ښه ده او دا بنسټونه له دوی سره د کار کولو اوږد تاریخ لري. هو هغه څه چې د بشري مرستو مخه نیسي هغه دلته کمزوری بانکي سیستم دی، د نغدو پیسو نشتون دی او د دې سربیره باید د سیمهییزو هیوادونو همکاري هم موجوده وي او ټول هغه کسان چې په دې برخه کې مرسته کولی شي باید ویې کړي. د سیمهییزو هیوادونو همکاري در سره څنګه ده؟ بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. positive. Improvement is مثبته ده، خو موږ ټول باید تل هڅه وکړو ځکه د هیوادونو پولي باید وکارول شي او ترانسپورت سیستم هم باید فعال واوسي. آیا د طالبانو لخوا مو پر فعالیتونو محدودیتونه لګېدلي؟ نه، هیڅ محدودیت نشته. We explain on the humanitarian side there we need to get aid to the people. موږ هغوی ته واضح کړی چې خلکو ته باید بشري مرستې ورسیږي او هغه کس چې مرستو ته اړتیا لري ښځه وي نو تر ټولو ښه لاره یې دا ده چې دا مرستې د یوې ښځې لخوا ورته ورسول شي. زموږ مذاکرات د دې مرستو پر اغېزمنتیا دي او دې خبرو پایله هم ورکړې ده. پر موږ هیڅ ډول محدودیت نشته او موږ هیله لرو چې دا مثبته پالیسي پر ټولو سکتورونو پلي شي. Can now be extended to all the sectors in this country. Yeah, coming to mass immigration or immigration at least, still thousands of Afghans. د کډوالو مسالې ته راځم، لا هم زرګونه افغانان اروپايي هیوادونو ته ځي. اروپايي ټولنې په دې هکله څه کړي دي؟ Well, you may have noticed that EU and the ministers of the interior who are responsible for that have تاسو به اورېدلي وي چې په دې تړاو د اروپايي ټولنې کورنیو چارو وزارت په دې هکله کانفرانس درلوده او دا کانفرانس په نړیواله کچه و چې څومره ویزو ته اړتیا ده ترڅو اروپا ته د راتلونکي کسانو په واک کې ورکړل شي. The majority of those visa or those 40,000 is for Afghanistan. او که سم می په یاد وي دا 40,000 ویزې دي چې ډېری د افغانانو لپاره دي. اروپايي ټولنې په دې هیواد کې ډېره انرژي او پیسې لګولې او د دې هیواد د خلکو او پرمختګ سره احساساتي اړیکه لري. To the people here and we want to recognize what a number of those people have done. موږ غواړو دا پیدا کړو چې د دې خلکو له ډلې څومره خبریالان، فعالان او نور خلک دي. د کابل اوسنیو واکمنانو لپاره د خلکو د خوندي وتلو زمینې مساعدول مهم دي او دوی دا کار کړی هم دی. The free movement of people, we would suggest that the situation at the airport. موږ وړاندیز کوو چې اوس په هوایي ډګر کې ستونزه حل شوې او موږ په دې هم خبر یو چې په دې هکله له ځینو هیوادونو سره خبرې هم روان دي. دا به ډیر ښه وي چې هوایي ډګر په نورمال ډول فعالیت وکړي، نه یوازې د بشري مرستو لپاره بلکې د اقتصاد لپاره هم. دا یوازې د کابل هوایي ډګر دی که ولایتي هم پکې شامل دي؟ ټول هوایي ډګرونه دلته څو نړیوال هوایي ډګرونه دي، د مزار او کندهار هوایي ډګرونه هم نړیوال دي. دا د هیواد د ودې لپاره اړین دي. About the 40,000 visas that have been allocated to Afghanistan people. Tell us about those. د دې 40,000 ویزو په اړه راته ووایئ. دا ویزې به کوم خلکو ته ورکول کیږي؟ That is for the individual countries to decide. Everyone has a policy in this regard. په دې هکله به په خپله هغه هیوادونه پریکړه کوي چې دا ویزې اعلان کړي دي. دا د بشري اړتیا را برسېره کول دي. While the situation remains unclear on the attitude of the authorities, the de facto authorities and the people they control or don't control. او موږ یو پالیسی هم لرو چې دلته وضعیت تر کومه بریده نامطلوب دی او دا چې له خلکو سره د اوسنیو واکمنانو چلند څنګه دی. که ساده درته ووایم، موږ به وګورو چې د پخواني حکومت د امنیتي ځواکونو ژوند خوندي دی او کنه، د خبریالانو ژوند خوندي دی او کنه.
او د یوې فعالې میرمنې ژوند خوندي دی او که نه، دا هغه څه دي چې موږ ورباندې تمرکز کوو. موږ غواړو چې دا هیواد پرمختګ وکړي او موږ په دې برخه کې هیلې هم ورکوو او د دې لپاره دا مهمه ده چې موږ دلته ډیپلوماټیک حضور ولرو او دلته همکاري وکړو او د اقتصادي ودې لپاره کار وکړو. with our cooperation and with future economic development. افغانستان په خپله یو بډایه هیواد دی او دا بډاینه په خاوره کې او کرنې برخه کې ده، خو د انرژي، کانونو او ترانسپورت برخه کې هم ډیر څه لري او که پر دې برخو کارونه وشي افغانستان به یو ښه راتلونکی ولري. ښاغلی پاولز، په افغانستان کې د اروپايي ټولنې لوی اندېښنې څه دي؟ It is at this point in time the په اوس کې اندېښنه دا ده تر څو د دې ډاډ ورکړل شي چې د دې خاورې د خلکو پوتانشل وساتل شي. دلته د څو میاشتو زده کړې ضایع شوي، عواید ضایع شول او دا به په راتلونکي باندې اغیز ولري. نو د بشري حقونو بشپړ ملاتړ خورا مهم دی. is extremely important. میلیونونه خلک لا هم دلته ساه اخلي. آیا د افغانستان اقتصاد په رښتیا سقوط کوي؟ There is a tremendous effort ongoing by donors, UN agencies, economic actors to bring the necessary cash. دا مهال د نړیوالو بنسټونو او اقتصادي لوبغاړو لخوا پراخې هڅې روان دي چې دلته د اړتیا په اندازه نغدي پیسې راوړي، ځکه نغدي پیسې لکه څنګه چې تاسو وویل د اکسیجن په څیر شوي دي. دا به یو څه وخت ونیسي، خو یو څو روغتونونو ته چې زه لاړم ما ولیدل چې دلته څومره شدیده اړتیا ده تر څو د نرسانو او ښوونکو معاشونه ورکړل شي، تر څو هغوی خپل پورونه ورکړي او مارکیټ ته لاړ شي او خواړه واخلي. افغانستان د سوداګرو هیواد دی. زه حیران یم چې د دې هیواد خلک څومره غښتلي دي او په څومره سخت وخت کې ژوند تیرولی شي او ژوندي پاتې کېدلی شي. Sometimes thrive and keep a positive outlook. Now we should capitalize on that capacity. And ځینې وخت دوی مثبت فکر هم ځان ته ورکوي. نو موږ باید له دې ظرفیت څخه ګټه واخلو. خو زموږ هڅې لا هم روان دي. موږ ښایي راتلونکي له سختو اونیو او میاشتو سره مخ شو. اوس موږ دلته په ګرمه سټوډیو کې ناست یو، خو د باندې هوا ډیره یخه ده او په غرنیو سیمو کې دا هوا لا پسې ګواښونکې ده. د دې حقایقو د نه هیرولو سره موږ باید خوشبین واوسو، ځکه ویل کېږي چې خوشبین اوسېدل یوه اخلاقي دنده ده. Mr. Representative, I'm done with my questions. We'll leave you go with the last question. ښاغلی استازیه، زما پوښتنې ختمې شوې. مرکه به د یوې شخصي پوښتنې سره پای ته ورسوم. آیا په کابل کې د ځاني امنیت لپاره شخصي بهرني ساتونکي لرئ؟ In Kabul? No. Whether I have them? Yeah. Whether they're needed? Well, there is an entity called Daesh. دلته د داعش په نوم یوه پدیده شته. دلته لا هم چاودنې کېږي او د ترهګرۍ او تاوتریخوالي ګواښونه هم موجود دي. دا ګواښونه هم د داعش او هم د مجرمینو لخوا دي. نو پام کول مهم دي. ښاغلی پاولز، ډیره مننه چې وخت مو راکړ او شمشاد ته راغلی. هیله کوم ډیره ښه مرکه وه، که څه هم پوښتنې مو دومره ساده نه وي. اورېدونکو ځانګړې مرکه همدومره وه. تر بیا ښې چارې. له لیدلو مو مننه.